سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو هیله مند یم چې تر اوسه مو ښې شېبې تیر کړې وي. بیا هم خوشحاله یم چې یو نوې موضوع سره ستاسو په چوپړ کې یم. په دې هیله چې تاسو هم ډېر په انرژي خپله نوې درس تعقیب کې او زده یې کې. ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې مونږ د اطراحي سیستم په اړه وویل. هیله مند یم چې تیره جلسه مو لیدلې وي او د هغه نه مو درس زده کړی وي. آخرینی سیستم چې مونږ غواړو ووایو هغه ده د انسان د عصبي سیستم په اړه یې مونږ وایو چې پاڼه صفحه ده لسم. ګرانو شاګردانو پوهیږي چې عصبي سیستم څه ته وایي؟ هغه سیستم چې زموږ بدن کنټرولوي، زموږ چاپیریال کې هر یعنی فعالیت چې ترسره کیږي د دې دا د عصبي سیستم وظیفه ده چې دا ټول کنټرول کړي. بل زموږ عصبي سیستم له درې برخو څخه جوړ شوی ده چې اولنی ده مرکزي عصبي سیستم، دویم ده محیطي عصبي سیستم او دریم ده خودکار عصبي سیستم چې هر یو مختلف دندې لري. چې په مرکزي عصبي سیستم کې زموږ دماغ او شوکي نخا شامل ده. بیا دماغ هم په درې برخو ویشل شوی ده چې یو ده اکبر دماغ، اصغر دماغ او مستطیلي نخا چې دا هم مختلف دندې لري. د مثال په توګه اکبر دماغ وظیفه یې دا ده چې زموږ بدن یعنی غړو کنټرول کړي. دا د اکبر دماغ وظیفه ده. بل د اصغر دماغ وظیفه یې دا ده چې زموږ هغه ارادي غړو یعنی زموږ په ارادي باندې چې کار کوي هغوی کنټرول کړي. او د مستطیلي نخا وظیفه یې دا ده هغه غړو چې زموږ په کنټرول کې نه ده یعنی موږ یې اراده کولی نه شو نو هغوی کنټرول کړي، لکه هماغه هاضمه سیستم، اطراحي سیستم، کانګې، پرنجي او داسې نور. دا د مستطیلي نخا یعنی د مستطیلي نخا وظیفه ده چې دا ټول کنټرول کړي. ګرانو شاګردانو شوکي نخا، شوکي نخا د ملا تیر یا شمزې دننه موقعیت لري. د ملا تیر دننه موقعیت لري. د دې وظیفه یې دا ده چې د دماغ نه یا زموږ د اعصاب نه هماغه مسج یا هم پیغام نورو برخو ته او د نورو برخو نه اعصاب ته یې ورسوي. دا د څه شي وظیفه ده؟ د شوکي نخا وظیفه ده. بل هر رشته چې له دماغ یا هماغه شوکي نخا نه راوځي دا یعنی زموږ ټولو برخو زموږ په وجود کې دا خپره کیږي. دې ته موږ څه وایو؟ محیطي عصبي سیستم په نامه یادوو چې دا د دې وظیفه ده چې کنټرول کړي چې له حسي او حرکي رشتو څخه جوړ شوې ده. نور داخلي غړو فعالیتونه د خودکار عصبي سیستم په وسیله کنټرولیږي. بل ګرانو شاګردانو د دماغ د ستړیا لپاره موږ باید ویده شو. د ستړیا د لرې کولو لپاره موږ باید ویده شو. کله چې مثلا موږ ډېر فعالیت وکړو یا درس وایو زموږ دا دماغ څه کیږي؟ ستړی کیږي. نو د ستړیا د لرې کولو لپاره موږ باید ویده شو، خصوصا ماشومان چې د هغوی یعنی د هغوی دا وخت ده چې هغوی غټ شي یعنی د پرمختګ یا هم د انکشاف په حالت کې دي. هغوی ډېره خوب ته ضرورت لري نظر له غټانو نه، هغوی باید ډېره ویده شي. بل ګرانو شاګردانو د دې لپاره چې موږ د خپلې عصبي سیستم نه محافظت وکړو موږ باید د دخانیاتو نه لرې اوسو. یعنی دخانیات که موږ استفاده وکړو دا د زموږ سیستم ته زیان رسوي. او بل ضربه هم زموږ دا سیستم یا دماغ ته زیان رسوي چې په دماغ کې ځینې اختلالات د لیونتوب حتی د مړینې لامل ګرځي. نو موږ باید یو د ضربې نه او بل د دخانیاتو نه ساتنه وکړو. بل ګرانو شاګردانو دا و د عصبي سیستم په اړه چې موږ وایو چې د درې برخو نه جوړ شوی ده چې هر یو مختلف وظایف لري. او بل زموږ دماغ هم د درې برخو نه جوړ شوی ده چې ځینې زموږ هماغه چاپیریال چې زموږ په چاپیریال کې کوم کارونه ترسره کیږي دا کنټرولوي، ځینې زموږ هغه غړو چې زموږ په اراده کار کوي هغه کنټرولوي، او ځینې هم هغه چې زموږ په اراده کې نه ده دا کنټرول کوي. هیله مند یم چې نوی درس مو ګرانو شاګردانو زده شوی وي. او تاسو کورنۍ دنده هم د همدې درس تمرین یا پوښتنې دي چې 15 پوښتنې دي د دې ځوابونه پیدا کړي او خپل کتابچه کې ښایسته ولیکي او زموږ لاندینی ایمیل کې هم موږ ته یې راولیږي. د ویډیوګانو د لاسته راوړلو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړي. تر بله جلسې پورې چې یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضر کیږم تاسو لوی او بخښونکی خدای ته سپارم. الله مو مل.